بسم الله الرحمن الرحيم. دا قیامت نا مخکې د آخري روژې نښې نښانې به څه وي؟ دوستانو، د قرآن کریم سورة مؤمن کې الله تعالی فرمایي: بېشکه قیامت ضرور راتلونکی دی او دې کې هیڅ شک نشته، مګر اکثره خلک یې نه مني. دوستانو، قیامت د عربي ژبې لفظ دی چې لغوي معنا یې اوچتول دی، یعنی د مړو را اوچتول د قبرونو نه، یعنی دوباره ژوندي کول. قیامت د دې دنیا د کایناتو د تباهۍ خواته اشاره کوي، چې په دې باره کې ټولو انبیا علیهم السلام خپلو امتونو ته آګاهي ورکړې ده. دوستانو، نن د غربي نړۍ د ستورپوهانو ماهرین هم دې نتیجې ته رسېدلي دي چې دا کائنات به یوه ورځ فنا کیږي، چې د بعضې بلک هول په ځمکه کې د ژوند د خاتمې ذمهوار بولي. لیکن دا خبره خو معلومداره ده چې د کوم شي ابتدا شوی وي هغه شی اختتام ته هم رسیږي. دا مسلمان په حیث په قیامت او د محشر په ورځ ایمان پر موږ لازم دی. قیامت څه وخت راځي او څنګه به راځي، دا ټول الله تعالی ته معلوم دی او بل هیڅوک نه پوهیږي. خو اما ټول انبیاء علیهم السلام د دې باره کې بعضی نشانیانې خپلو امتونو ته ویلي دي. زموږ خوږ پیغمبر حضرت محمد مصطفی صلی الله علیه وسلم هم انسانان د قیامت د ډیرو نښو نښانو نه آګاه کړي دي، چې دا نښې نښانې د وخت په لحاظ په درې بخشو دي. اول، هغه علامې دي چې د قیامت نه ډیرې مخکې ظاهریږي. دوهم، متوسطې نښانې دي چې د قیامت نه لږ وخت مخکې ظاهریږي. او دریم، قریب یا کبرا نښانې دي چې دا علامې هغه وخت ظاهریږي چې قیامت به واقع کېدو وي. که د حضرت محمد مصطفی صلی الله علیه وسلم نښانو یا نشانیانو ته زیر شو، نو اول نوه نشانیانې په دې عصر کې هو به هو په پوره کېدو دي. د مثال په ډول دا صحیح مسلم کتاب یو حدیث شریف دی چې نوکران به خپلو صاحبانو ته ولادت ورکوي او ته به وګورې چې د لوڅو پښو او غریب او محتاج رمو والا به جګ جګ بلډینګونه جوړ کړي. فعلا دا دوه علامې هو به هو پوره شوي او معلومیږي. نن سبا په دنیا کې ښځې کرایه کیږي تر څو د خپلو مالکانو لپاره اولاد وزیږوي، چې د شاهرخ خان وړوکی زوی ابراهیم خان د دې یو ښه مثال دی. او د دې نه بغیر عربو کې لوڅو پښو، محتاجه او غریبو کوچیانو نن د اسمانڅکو تعمیرونو خواندان دي، چې همدا د دې حدیث شریف تصدیق کوي. او همداسې نور علامې هم دي، لکه طلاق به یوه عادي خبره وي، څوک به دې پسې نه ګرځي چې حلاله ګټي او که حرامه. موسیقي، شراب خوري به عام کیږي، نر به د ښځو لباس کوي او ښځې به د نرانو، هم جنس بازی به هم کیږي. حضرت انس رضی الله عنه نه روایت دی چې حضرت محمد مصطفی صلی الله علیه وسلم فرمایي چې قیامت به تر هغه واقع نشي چې زمانې به د یو بل سره برابرې نشي. پس کال به د میاشتې برابر شي، میاشت به د هفتې برابره شي، هفته به د ورځې برابره شي، او ورځ به د ساعت برابره شي، او یو ساعت به د اور د یو سپرغي غوندې شي چې روښانه شي او عاجله به بیرته خاموشه شي. نن سبا د دنیا ټول خلک د وخت نه درلودلو او زر تېرېدلو نه شکایت کوي، چې دا د دغې نښانې واضح دلیل دی. د دې پر علاوه حضرت محمد مصطفی صلی الله علیه وسلم آخری رمضان المبارک په باره کې هم واضح ویلی دي چې دا روژه به د انسان په تاریخ کې آخری روژه وي، چې د کوم نه بغیر به دا مبارکه میاشت به بیا هیڅکله هم رانه شي، چې دا دنیا او د دنیا کې د موجوده مخلوق خاتمه د یو کال دننه ټول به ختم شي. کتاب الفتن کې
نعیم بن حماد رضی اللہ عنہ نا روایت دی چې حضرت محمد سلام فرمایي چې د قیامت نوران دی یو روژه با داسې هم راځي چې خلک با یو داسې زورور آواز واوري چې دا آواز با دومره زورور او خوفناک وي چې د انسانانو سره نور مخلوقات به هم حیران شي او په دې فکر بشي چې دا څه شی و او د کوم ځای راغلی و، لیکن هیڅوک به معلوم نشي کړای. واورئ چې په کوم روژه میاشت کې مو داسې آواز واورېده چې معلومات یې ونه شو چې د څه شي آواز و او یا د کوم ځای نه دا آواز راغی، نو د یو کال رزق په خپل کور کې جمع کړئ، په دې خاطر چې د دې نه وروسته به د دنیا نه رزق ختم شي او خلک به وږي پاتې شي. دوستانو، د قیامت راتلل یو حتمی کار دی او موږ مسلمانان په دې ایمان لرو چې الله تعالی دا کائنات د یو خاص مقصد لپاره پیدا کړي او انسان یې اشرف المخلوقات پیدا کړل او انسان یې اشرف المخلوقات پیدا کو ترڅو هغوی ښه اعمال وکړي. قیامت د بعضو ساینسي نظریاتو او یا همداسې نظرونو له وجې وجود ته نه دی راغلی چې دا د ښو او بدو کارو د حساب لپاره وجود ته راغلی، چون دا دنیا امتحان دی، نو داسې امکان نه لري چې د امتحان نتیجه دې معلومه نه شي. او همداسې د قرآن کریم ډیرو آیاتونو کې ښکاره راغلی دي او دلالت کوي چې قیامت حتمی راتلونکی دی. داسې نه چې انسانان دنیا ته راغلي او په خپل سر کارونه وکړي او دې پوښتنې او ځواب څوک نه وي. همداسې پوښتنې د مکې مشرکینو هم کولې چې کله موږ خاورې شو او ذره شو، نو دا سره به بیا پیدا شو؟ سورة بنی اسرائیل کې خدای پاک فرمایي، هو کچیرې لرګي یا تیږې او یا ستاسو په خیال د دنه هم کوم سخت شی هم شی. حضرت محمد صلی الله علیه وسلم موږ د قیامت د ټولو نښو نښانو نه آګاه کړي یو. حضرت محمد صلی الله علیه وسلم فرمایي، زه او قیامت داسې رالیږل شوي یو لکه د شهادت او د منځ ګوته چې نږدې دي، د صحیح البخاري له حوالې نه. یعنی حضرت محمد مصطفی صلی الله علیه وسلم خاتم النبیین دی او مسلمانان آخری امت دی او د دنه بغیر قیامت قریب دی. سوره آل انبیاء کې خدای پاک فرمایي، د خلکو د حساب وخت نږدې دی او دوی په غفلت کې دي، دوی په غفلت کې دي. حضرت ابو هريره رضی الله عنه نه روایت ده چې حضرت محمد صلی الله علیه وسلم فرمایلی، چې د دې فتنو نه مخکې زر زر نیک اعمال وکړئ، چې لکه د تورې تیارې شپې غوندې به وي چې انسان به سهار مؤمن وي او ماښام به کافر، او یا ماښام به مؤمن وي او یا سهار به کافر، او انسان به د دنیا د اسبابو لپاره بدین خرڅ کړي. انسان به د دنیا د اسبابو لپاره خپل دین خرڅ کړي. دا خبره نن معلومه ده چې انسانان د دنیا لپاره هر څه کولو ته حاضر دي. نو دوستانو، امید کوو چې زموږ نننۍ ویډیو مو خوښه شوې وي. ښه دوسی او الله دې موږ او تاسو ته د نیکو اعمالو توفیق راکړي. ومن الله توفیق.